غلطي یا ټایپ 2 ایرر چورته وایي. یعنی په دې کې بیا څېړونکی راولاړېږي مثلا 0 پر زیات دلته لیکل شوې ده oil and engine breakdown has no connection. مثلا یو جمله ولیکل چې د غوړي او انجن په منځ کې د خرابوالي هیڅ کنیکشن نشته، دا زما 0 پر ځای جوړه ده. څېړونکی راولاړېږي نوموړی ردوي وایي دا ریجکټ شول. هلته په کوم اساس کې دا کار کېږي چې کله د ټیسټ ډاټا راوځي دا ریجکټ، مګر هغه داسې حالت رامنځته شوی و چې په هغه ځای کې د سټاټسټیکس ویالیو چې ده هغه لویه ده تر الفا ویالیو، هلته یې ویالیو لوړه راختلې ده. داسې حالت کې خو باید فیصله دا وسي چې نوموړی فرضیه قبول سي، یعنی سره کوم چې دا شی لیکل شوی دی دا قبول سي، ولې یې ونه کړه هغه ریجکټ وکړه، نو دا کوم ډول غلطي رامنځته کړه؟ ټایپ 2 غلطي رامنځته کړه. د دې د حل لارې لپاره به کوم تخنیک په کار اچول کېږي؟ نو یو ټیبل به جوړېږي، هغه ټیبل ته په کتلو سره به اتومات سر په خلاصوي. مثلا که چیرې دا پر 2 ځایه داسې تقسیم سي، دلته که چیرې زه ولیکمه H0 یعنی هغه ټرو دی او دلته لیکم نو افیکټ هیڅ تاثیر نشته، په دې ځای کې هم H لیکم فالز لیکم او دلته لیکم افیکټ سته اثر سته، په دې ځای کې لیکم ریجکټ H0 او په دې ځای کې لیکم ریټین H0. ټایپ 1 ایرر چې دی موږ ورته ویلي وه چې 0 پر ځای یې قبول کړي وي حالانکه چې هغه باید رد سوی وای، نو موږ ورته وایو چې دا کوم ډول غلطي وکړه؟ ټایپ 1 ډول غلطي وکړه. حل لارې څنګه ده؟ څنګه به بیرته دا غلطي اصلاح کوي؟ په داسې حالت کې چې د هغه 0 پر ځای باید بیرته قبول کړي ځکه حقیقي سوی ده، نو چې قبولي یې باید دې ته راسي، نو ډیسیژن کریکټ په دې ځای کې دی. ډیسیژن کریکټ هغه پر ځای بیرته قبلوي نل پر 0 پر ځای، نو جواب صحیح راولي. ټایپ 2 ایرر چې دی هغه کې بیا 0 پر ځای قبول کړی ده، که چیرې دلته راسي 0 پر ځای قبول کړی ده ټایپ 2 ایرر دی، مګر حالانکه هغه باید رد سوی وای. په دې ترتیب سره نه یو ځل وبخښئ بیا تکرار کوم چونکې دا یو لږ سره مغلق دی. 0 پر ځای رد سوی ده حالانکه هغه باید قبل سوی وای، په دې ترتیب سره به وایس لوړ کالم چې تاسو تشریح کوي په دې به وایس چې 0 پر ځای رد کړی ده حالانکه هغه باید قبل سوی وای، نو دوهم ډول غلطي وکړه. که غواړئ دا غلطي اصلاح کړي ریسرچر وروسته د ډاټا په صحیح استعمال سره یا په صحیح ځای لګولو سره، نو همدغه 0 پر ځای چې رد سوی ده دا باید بالکل رد سي، نه دا چې قبول سوی ده. نو ډیسیژن یې د دې په دې ځای کې ډیسیژن کریکټ په دې ځای کې قرار لري. نو دا ترتیب سره موږ او تاسو کولای شو غلطي اصلاح کړو یا کوم غلطي چې په دې ځای کې راځي هغه په دې ترتیب سره برابر کړو. یو بل شی چې موږ او تاسو هم په هایپوتیسس ټیسټینګ کې وای هغه ډایرکشنز دي. ډایرکشن څه ته وایي؟ دوه ډوله ډایرکشنز ته، وان ټیل دی چونکې دا ډېر غټه مسله ده په دې کې چې خبرې باندې کېږي، او ټو ټیل دی. وان ټیل څخه هدف دا دی که چیرې موږ بیا هغه د نارمل منحني په نظر کې وساتو، یوازې او یوازې یو جهت که چیرې په نظر کې ساتل کېږي، دغه ډاټا په نظر کې ساتي او دا ټول نسته پکښې کې اګنور کېږي، دا وان ټیل ټیسټ پر ورباندې اپلای کېږي. ټو ټیل څخه هدف دا دی چې د دواړو جهتونو ډاټا په نظر کې ساتل کېږي. دا داسې یو مثالونه موږ ورکولی شو چې کله په یو مثال کې یو ډاټا ورکول شوي هغه بالاخره د ډېرېدو په حال کې وي چې خپله په مثال کې واضح کړي چې دا ډېرېږي، نو چې داسې یو جهت یې ورته اختیار کړ بیا دا د منفي حالت یا د کمیدو حالت په نظر کې نه ساتي، یا داسې وایي چې هغه کمیږي بیا مثبت اړخ نه نیسي، هغه د منفي اړخ نیسي، دا نیسي او دا بل نه نیسي. ټو ټیل ټیسټ بیا دې ته وایي چې دغه جهت ناڅرګنده وي، انون وي، نو بیا دواړه د منحني خواوې په نظر کې نیول کېږي.